جوړ په خیر نن شنبه خالی د 13 ده غور کې ځای چارواکي وایي پرونی ناڅاپي سیلابونو دغه ولایت کې لختر لګه 50 کسان وژلي او شاوخوا 2000 کورنۍ ویجاړ کړي دي غور کې طالب چارواکو ویلي د پرونی سیلابونو پایله کې یو شمېر کسان لا ورک دي او زیاتوي زرګونه مالونه وژلي او سلګونه هکتاره کرنیز ځمکه ویجاړ کړي ده د فیروزکو ځینو اوسیدونکو هیښوونکې کیسې کړي ځینو یې ویلي کله یې چې د راتلونکي سیل په اړه د خبرداري ډزې او د جومات له لاسپیکره بیړنۍ خبرداری واورید لوړو ته په منډه شوله ورپسې ویرونکو سیلابي اوبو هر څه په مخه یوړل پر نویو سیلابونو د ولایتي مرکز فیروزکو په ګډون د غور بېلابېلو ولسوالیو کې زیانونه اړولي دي د هوا پیژندنې ادارو افغانستان کې د کابل مزار شریف او هرات په ګډون یو شمېر سیمو کې لا هم د ورښتونو وړاندوینه کړې ده د وړمې جمعې می لسمې سیلابونو کې تر ټولو ډېر زیان بیا بغلان ولایت کې اوښتی و چې خلک پکې لا هم د خپل ژوند بیا سمولو هڅې کوي یما بارز بغلان کې د پاکرۍ چارو په اړه دا رپورټ رالیږلی له ناورینه د یو ښار د سر راپورته کولو هڅه بغلانیان د سیلاب له ستر ناورین وروسته اوس عادي ژوند ته د بېرته راګرځېدو ګامونه اخلي پیل د اجمیل کلان له دغه کاناله شوی چې د بغلان ولایت 50,000 کورنیو او په پراخه کچه کروندو ته اوبه رسوي چارواکي وایي بشپړ پاکول یې یو نیم میاشت وخت نیسي دومره انتظار چې څارویو او کروندو ته خطرناک ثابتي د بغلان د چاپیریال ساتنې د ریاست کارپو خسرو کورني وایي له دې عمله یې لنډمهالې حل لارې ته مخه کړې فعلا فقط ساحه ته مشخص کده راوستیم دا اوس لپاره د سیمې په اړه معلومات راټولو ځکه د څارویو لرګیو او نورو ویجاړو شویو توکو له کبله کانالونه او واړه تونلونه بند دي یعنی قدر کارو مینمیز که مسیر پلچکا جای اساسی را کروسوبات زیاد آمده و سیلاب زیاد متضرر است. موږ هڅه کوو دا تونلونه او کانالونه خلاص کړو چې د اوبو جریان پیدا شي ځکه د څارویو او نورو ناپاکه توکو له کبله بوی ډیر دی او دا د ناروغیو سبب کیږي که اوبه روانې شي خلک به له ناروغیو وژغورل شي او جریان پیدا کنه مردم از بوی تعفن شده دور نگاه شي بغلان کې کروندې ټول د کانالونو له لارې خړوبیږي چې د سیلابونو له امله اوس 80% بند شوي د بغلان ولایت د سینځیزې حوزې رئیس مولوي محب الله عادل وایي وخت یې پر وړاندې ستره ننګونه ده انشاءالله چې الحمدلله کوم خاص مشکل تر اوسه پورې خو موږ نه وینو چې زموږ د کار د معنی ګرځېدلی وي او غټ مشکل موږ د وخت لرو چې وخت کم ده او کار ده یو څه زیات موږ کوشش کوو چې دا وخت ځان لپاره ضایع نه کړو او هغه کوم امکانات او کوم وخت چې په لاس لرو هغه منې کار مصروفه کو ځان او د کار یو خواته مخې ته بوځو انشاءالله خو آیا په شته محدودو وسایلو کې د دغه کار ژر ترسره کول شونی دي د سیمې ځینې اوسیدونکي خوشبین نه ښکاري په دې امکاناتو دی دینار نه ختمېږي موږ د دولت نه غواړو چې دا نور امکانات زیات دي دا نار کار چې دی ډېر دا یو له فشل درځي په ځمکه د دې کانال لاندې ده څلور کې چې موږ کار شروع کړی دی او دا کار په دې رقم نه ختمېږي باید ډېر پاملرنه وکړي که چیرې دا نار کار نه وي دا ټول بغلان سیل وړي خلک هم اوس ذهنن د خپلو کورونو او د چمګاونډ صفا کولو ته چمتو بریښي دلته له بوګنونکي سیلاب وروسته د ژوندانه د بیا رغونې او برته د ژوند جوړولو چارې اسانې نه دي لکه څنګه چې ګورې په دې جمعات کې خټې تر کړکیو پورې وي ټول ځای په خټو باندې پوښلی دی لیکن د دغه ځای خلکو خپل هغه روحیه نه ده بایللې او کوشش کوي چې برته ورو ورو عادي ژوند ته ستانه شي د سیلاب له امله رامنځته شوې ناولتیا ښایي ژر صفا شي خو د دغه ناورین پایلې به تر اوږدو مودو د خلکو په ذهنونو کې وي یا مبارز له بغلان رپورټ راکوه افغانستان کې د هوا نادود حالت تر ډیره د چاپیریال له بدلون سره تړل شوی دی
په همدې مهال د بی بی سی یوې څېړنې موندلې د چاپیریال بدلون له امله د نړۍ سمندرونو د تیر کال اوږدو کې هر ورځ د تودوخې ریکارډ مات کړی دی. دغه ګرمۍ پر سمندري ژوند هم لوی اغیز کړی دی. د چاپیریال په اړه د اروپایي ټولنې ادارې کوپرنیکس لخوا خبرو شو شمیرو دا هم خولې چې تیره میاشت په ریکارډ کچه تر ټولو تود اپریل وو او په نړیواله کچه د ریکارډ ماتونکو میاشتو شمیر یو لسو ته ورساوه. د بی بی سی چاپیریال خبریال جاستن رولټ پرې دا رپورټ چمتو کړی. دا په بریتانیا کې د ویلز شمال او انګلیسي ټاپو ترمنځ د مینای په نوم پل دی. نږدې اویا کلونه کېږي چې ساینس پوهان دلته د سمندر غاړې نباتات او ژوي څاري. ارزښتمن کار دی او موږ ته د دې ځای د بیلګو په اړه معلومات راکوي چې څومره ژر حرکت کوي. دوی په بریتانیا کې ورته سیمو ته بیا بیا ورځي او د هیواد د ډبرینو سمندر غاړو شمیر ثبتوي چې د بدلون په حال کې دی. د هغو وختونو پرتله په هیواد کې تودوخه په اوسه ډول د سانتیګراد یوه درجه ګرمه شوې ده. لوی توپیر چې ما لیدلی دا دی، بیلګې ټولې په یوه ساعت حرکت نه کوي. دوی که د شمال پر خوا حرکت کوي خو ټول په یوه سرعت نه ځي، ځکه خو یې جوړښتونه هر ځای بدلیږي. ځینې موجودات هیڅ حرکت نه کوي لکه دغه یو. خنو دا د چاپیریالي سیستم لپاره واقعا نامنظم بهیر دی. هو، فکر کوم که زه دغه موجود یم نو واقعا به اندېښمنه یم. کله موجودات یو له منځه ځي نو پر ځای نوي راځي. دا په سیستم کې پر ټولو نباتاتو او حیواناتو اغیز کوي. په دسټریټ پوهنتون کې ساینس پوهان بدلونونه په هغه ټکنالوژۍ څاري چې پولیس ترې په جرمی پیښو کې کار اخلي. زه فکر کوم موږ به دا نږدې 15 متره ورښکته کړو. ساینس پوهان د سمندري ژوي ډي ان اي چې هغوی اوبو کې تر شا پریښې وي راغونډوي. دې ته ای ډي ان اي وایي، معنا چاپیریالي ډي ان اي. د دې امکان شته چې د برید کوونکو ژویو د حرکت ډي ان اي وڅارو. د جاپاني سمندر ډولونو یو یې سیس کوټ نومیږي. دوی لکه یو بلستن یا کمبله د سمندر تل یې پوښلی وي. دوی ژوندي موجودات په هغه سیمه کې چې دوی نیولی وي ودې ته نه پرېږدي. دوی زموږ په چاپیریال کې دومره ښه وده کوي چې احتمال لري د سمندر د تل یوه لویه برخه وپوښي. زمونږ موندنې ښیي هغه ډولونه چې ښه یرغل کولای شي د ځمکې د تودوخې او اوبو حرارت لوړېدو پر وړاندې پیاوړی غبرګون ښیي. دا د دې ثبوت دی چې زموږ سمندري چاپیریال څومره ژر اغیزمنېدلی شي او په ورته وخت خبرداری راکوي که چیرې زموږ سمندرونه تودېږي نو په سمندري ژوند کې به هم د تمې خلاف بدلون راځي. خود چاپیریال پاړه یا د بدلون پاړه څه کېدای شي؟ فنلند کې یو ښار له هیلو ډکه یو داسې لار نیولې چې له مخې غواړي کاربون تولید یا ایستل ودروي. د لاهتي په نامه دا ښار چې د 120,000 وګړو ټاټوبی دی یو مهال ککال سنتي ښار و، خو تیرو دوو لسیزو کې ځان بدل کړ او درې کاله مخکې د اروپا زرغونه پلازمینه وبدل شو. دغه ښار د چاپیریال په اړه له سلو زیات نوښتونه پر مخ بیي او د کار مرکزي برخه هم چارو کې د ځایي بنسټونو د ټولنې وګړو ورښکېلول دي. د بی بی سی خبریال ادریان ماری لاهتي ته ورغلې وه چې وګوري نور ښارونه د څه زده کړه ترې کولی شي. یوې بلې لوبې ته چمتووالی نیسي. د دې ډلې هدف یوازې ګول نه دی چې غواړي په نښه یې کړي. د آیس هاکي ټیم غواړي د پاکې انرژي هدف ته هم ځان ورسوي. دغه لوبغالی د پایښت لرونکي انرژي کار اخلي او ډله یې سیمه ییزو لوبو ته په هغه بس کې سفر کوي چې بایو ډیزل کاروي. موږ صفر درجې ته رسیږو او غواړو تر دې لا لږ کاربن تولید شي. د دې پروژې د پیل هدف دا و چې وښیو یو کار څنګه لا ښه ترسره کیدی شي. د دوی هڅې پر ملاتړو او مینوالو اغیزه کې مرسته کوي. کله مو چې پیل وکړ نو هر یو به په خپل موټر کې را روان و، خو اوس دوی په خپلو عادتونو کې بدلون راوستی. لاهتي یو وخت ککړ صنعتي ښار و، خو د کلونو په اوږدو کې بدل سو او اوس غواړي پاکه راتلونکې ولري. یو لوی ګام یې د ډبرو د سکرو بندېدل وه. دغه بچۍ ښار ته برېښنا او تودوخه برابروي.
دوی د لرګیو له پاتشونو او ځایي اوسیدونکو له خځلو کار اخلي. که موږ د 2000 کال لومړی ته وګورو نو هغه مهال مو په کال کې د کاربن تولید تر 1 میلیون ټنه لا زیات وو. په 2022 کال کې دا 100,000 ټنه راښکته شو. دا خورا زیات کمښت دی. په 20 کالو کې مو تر 1 میلیون ټنه لا زیات راکم کړ. د ښار په لارو بر کې ترانسپورټ پاکه انرژي کاروي، لکه برېښنایي ښاري بسونه، مشترک سفر کول او د بایسکلونو لپاره ځانګړي لارې جوړې کړې چې شمیر یې زیات دی. آن د موسیقي ارکستر د کاربن په اړه فکر کوي. د بیا کارونې او بیا ځلې کار اخیستلو شمیر یې زیات دی او د کار لویه برخه یې دا ده چې ځایي ولس پکښې شکیل کړي. که څه هم ځایي وګړو ته پیغام رسېدلی، خو پر دې سربیره د موبایل اپونه هم جوړ سوي چې کاروونکي پایښت لرونکو لارو چارو ته وهڅوي. زه هر ورځ بایسکل چلوم، کله لږ کله ډیر، آن په واوره کې هم. هڅه کوم سابو وخورم. نه مې یادیږي وروستی ځل په رخصتۍ څه مهال په الوتکه کې تللی یم. که د چاپیریال په اړه فکر راسره وي نو د یو ښه انسان احساس کوم. تودوخه، ترانسپورت او خواړه هغه لویې برخې دي چې باید فکر پر وسي، خو ځینې عادتونه په زحمت بدلیږي، لکه چلوونکي چې هڅوي پیټرولي موټرونه وانخلي. خو بیا به هم په ښارونو کې دا لومړی یو وي چې د کاربن کچه به یې صفر ته راکښته کړې وي. موږ 40% د کاربن ډای اکساید کچه راکښته کړې او زموږ هدف 80% دی چې د پاتې کاربن کچه مو هم راکښته کړې وي. خو دا کار به تر 2025 کال پورې امکان ونه لري، خو په 2026، 2027 او یا هم 2028 کې به امکان پیدا کړي. روښانه ده چې د دوی لا زیات کار په مخ کې دی، خو دلته خلک د پاک ګول تر شا هم ورسره ولاړ دي.